بیا به یې حال لکه زما وي بیا به یې حال لکه زما وي څوک چې وفا د بې وفا سره کوي نه او په دې پسې دا مخکې مې لیکل تاسو ته دوه ډالۍ کوم چې شپه ورځ کړېږم په تا پسې کوم تعویذ دې کړی دی په ما پسې شپه ورځ کړېږم په تا پسې کوم تعویذ دې کړی دی په ما پسې او مړې په مانځه کې مې هم ته یادوي هسې نیت مې کړی وي ملا پسې مړې په مانځه کې مې هم ته یادوي هسې نیت مې کړی وي ملا پسې او زړه حسن پرست لرم سینه کې خپل ځکه مې لرګی دی په ښکلا پسې زړه حسن پرست لرم سینه کې خپل ځکه مې زړګی دی په ښکلا پسې او چا به چې ویلي زه خو ستا یم هغه جنۍ ګرځي په هر چا پسې چا به چې ویلي زه خو ستا یم هغه جنۍ ګرځي په هر چا پسې او خدایه دا ماشوم زړګی مې غلی کړي خدایه په سلګو جاړي اشنا پسې خدایه دا ماشوم زړګی مې غلی کړي خدایه په سلګو جاړي اشنا پسې او زړه باندې داغونه بېسیاره دي زړه باندې داغونه بېسیاره دي مزه د درمن په دې خندا پسې د رزق فیصلې چې په اسمان کې وي سړیه بیا ولې حسد بغض هر انسان کې وي سړیه د رزق فیصلې چې په اسمان کې وي سړیه بیا ولې حسد بغض هر انسان کې وي سړیه او پسه کې نه زه کم یم پسه زما نه ښه دی څه زیات زما غریب نه په دې خان کې وي سړیه پسه کې نه زه کم یم پسه زما نه ښه دی څه زیات زما غریب نه په دې خان کې وي سړیه د مټ جوخته څپېړه به د واړو په مخ لګي حدیث د هم د رب په پاک قرآن کې وي سړیه د مټ جوخته څپېړه به د واړو په مخ لګي حدیث د هم د رب په پاک قرآن کې وي سړیه نیکي د پلار نیکه مو په قرآن کې پکارېږي هغه عمل دی غوره چې په ځان کې وي سړیه نیکي د پلار نیکه مو په قرآن کې پکارېږي هغه عمل دی غوره چې په ځان کې وي سړیه او د یو خاورې پیدا وي او یو خاورې له بزو د یو خاورې پیدا وي او یو خاورې له بزو بیا ولې تکبر دومره جانان کې وي سړیه دو مین یو ځای جوړه لیدلی نه شي شیطانان نظرې زرې یم خدایه زه تابان د دې یارانو په جامه کې د ماران نظرې زرې یم خدایه ژوند لکه زما کوه هر چا ته خندا کوه ژوند لکه زما کوه هر چا ته خندا کوه دغسې نیت سپین ساته دغسې رڼا کوه زړه چې مینېږي نو ما سره سلا کوه مرګه مسافر یمه مرګه لږه سا کوه مرګه مسافر یمه مرګه لږه سا کوه ستا ارمان به سم نه خوري مورې ته دعا کوه مننه تږی اوبه واخله قصه ختمه تږی اوبه واخله قصه ختمه زړه غواړې زړه واخله قصه ختمه نه که نه دی ولاسه ټپ نه خیجي نه که نه دی ولاسه ټپ نه خیجي څه راکه او څه واخله قصه ختمه چې شاعري دې دونه خوښه ده ای زما مازغه واخله قصه ختمه او خرڅ په کباړي که دا زما پیزار ځان له پیرانجه واخله قصه ختمه او نه نه جیدات په سر مې مه وجنه هر څه ستا شنوت را واخله قصه ختمه ستا په نرۍ پوزه کې شیرې خو پې کېدو زما دونه قیمت و میخکې خو پې کېدو خو منم زما پیزار دون د ډېر روپو نه خو منم زما پیزار دون د ډېر روپو نه خو ستا میخکې خو پې کېدو هې د سکول نه راله هې د سکول نه راله ما دې په خندا کې ویل زموږ چوټیانو شوي اوس دیدن له به کوڅو کې راځه چې د جومات دروازه نه پیژني داسې سړی به په کعبه کې څه کوي چې د جومات دروازه نه پیژني داسې سړی به په کعبه کې څه کوي هغه اوس ستا زړه په هوا ګرځوي اوس زما زړه زما سینه کې څه کوي شکریه کوم رین چې شي بېخوده او خپل جام نه پیژني کوم رین چې شي بېخوده او خپل جام نه پیژني نو پوهه شه چې دی به ننګ و نام نه پیژني کوم رین چې شي بېخوده او خپل جام نه پیژني نو پوهه شه چې دی به ننګ و نام نه پیژني او چې دا سړی د مینې کم مقام ته رسېدلی د خپل جانان کوڅه او در و بام نه پیژني غزل دی چې ګل یم
په خوله خاندم په زړه کې په راحت نه یمه ګل یم نوی غزل دی نیزک خانه چې ګل یم په خوله خاندم په زړه کې په راحت نه یمه چا پوهه کړی د خپل حسن په لذت نه یمه ګل یم په خوله خاندم په زړه کې په راحت نه یمه چا پوهه کړی د خپل حسن په لذت نه یمه او شر ظاهر ګوري او ښکلي په ظاهر ښکلي وي شر ظاهر ګوري او ښکلي په ظاهر ښکلي وي زه څه زبرګ نه یم خبردار د چا په نیت نه یم شر ظاهر ګوري او ښکلي په ظاهر ښکلي وي زه څه زبرګ نه یم خبردار د چا په نیت نه یم او د مینې درده ستا د سود ستا د پیرزو نه قربان د مینې درده ستا د سود ستا د پیرزو نه قربان زه ګورې دومره د خوږو پستو عادت نه یم د مینې درده ستا د سود ستا د پیرزو نه قربان زه ګورې دومره د خوږو پستو عادت نه یم او د دار په سر باندې هم وایم د ژوند سندرې د دار په سر باندې هم وایم د ژوند سندرې زه د بېزړو مینانو محبت نه یم د دار په سر باندې هم وایم سندرې د ژوند زه د پیرزړو مینانو محبت نه یم او د آیینې سره مې ټول عمر ګاونډ شوی دی د آیینې سره مې ټول عمر ګاونډ شوی دی خو پوهه شوی د سینګار په روایت نه یم د آیینې سره مې ټول عمر ګاونډ شوی دی خو پوهه شوی د سینګار په روایت نه یم او د زورورو زور چې ورځ تېرېږي ښه زیاتېږي د زورورو زور چې ورځ تېرېږي ښه زیاتېږي او زه خبر د کمزورۍ په اهمیت نه یم د زورورو زور چې ورځ تېرېږي ښه زیاتېږي او زه خبر د کمزورۍ په اهمیت نه یم او شعر دی یو ټکی پکې وران راغلی دی دا عطا صاحب نه په دغه سره چې کومه توبه چې مې ایستلې ده ایستلې مې ده کومه توبه چې مې ایستلې ده ایستلې مې ده شاکره زه د چا په شانتې توبه ډک نه یم کومه توبه چې مې ایستلې ده ایستلې مې ده شاکره زه د چا په شانتې توبه ډک نه یم ورشو چې مې د فن د ګل د خیاله خالي نه ده ستا مینه سچل دی خو د کماله خالي نه ده زمونږ د دواړو منځ کې د رسمونو غرونه هم دي پناه هغه زمانه د دیواله خالي نه ده او د شک په تور کمړه ده خو دنیا ته یې مخ روڼ دی شهیده میمونۍ ګورې حلاله خالي نه ده چې ذکر د ښکلا وي نو د سواد ذکر به کیږي دا ځکه چې دا سیمه د جماله خالي نه ده